موانع د فهم د قرآن دي. ګوره سوچ پې کوئ طالبه، وایي 9 اسباب دي چې دا موانع د فهم د قرآن دي. یعنی پچا کې چې د 9 مرضونه راغله، بس دا سړی قرآن عظیم نه نور محروم شو، دی نور قرآن باندې په ترجمه باندې نه پوهیږي. هغه 9 اسباب کم کم دي؟ صحیح کا. اول سبب او مانع هم دقه آیات کې تویلی چې تکبر دی. چې کله د مولا په دماغو کې تکبر وي یا د چا په دماغو کې تکبر وي، لاړو غریب بس د قرآن نه محروم پاتې شو، نور د تعالی پاک د قرآن فهم نه ورکوي. نو بس چې د قرآن په فهم نه پوهېږي تاکې تکبر دی، نو بس د بوتل خان او بوتل خان به ګرځي، څه پیدا به وکړي. دویم سبب هغه دا ده چې حب الدنیا، د دنیا سره مینا. د کوم سړي چې د دنیا سره ډیر تعلق شلو، د زړه پردو چې د دنیا محبت کوز شلو، بس دا غریب بیا د قرآن باندې نه پوهېږي. او که رښتیا سړی داسې وایي الله دې زمونږ علماو حفاظت هم وکړي، د عام مسلمانانو هم کله چې یو ملا صاحب هم د دنیا کې ډېر دننه ورننه وځي، بیا غریب ته د روژې بلې روټۍ تلاوت ټیم نه میلاویږي، ترجمه خو لا ډېره غټه خبره ده، تش تلاوت ټیم ورته نه میلاویږي، ځکه غریب مصروفي د دنیا په کارونو پسې مصروفي او د دنیا په مینې پسې مصروفي. نو حب الدنیا هم غټ مرض دی. د قرآن فهم مطالعه، دا قرآن ځان ته ټیم غواړي، دې ته به ټیم ورکې، دې ته تفسیر ته به ټیم ورکې، ترجمې ته به ټیم ورکې. په دې لنډو شپو کې به تر 1 بجې پورې ناست، یقین وکړه 2 غنټې خوب هم ته نه ونه کړي. د ورځې به تل ته ناست، څومره سخت کار دی، 6 بجو نه 12 بجو پورې کېناستل اسانه خبره خو نه ده. اوس دې وخت کې به مړی کېږي، خو مړی ته خو ته نه شې تللی، ته وایې چې والله ته پکې 300 روپۍ سخات دی، لاړ نو سخاتونه دې په تندر ووهل، دا کیسې نورې ختمې شوې. وایي خېټه خیرات هم دی، لاړه خیراتونه نو نه شي کولی. اوس که ته خامخا هغه عادت اخیستی، اوهو ته ترجمه چې کې غلطه ډېر مالیات فوت کېږي. حب دنیا به نه کې سړیا، بس کېنه قرآن بیا فهم تا ته درکوي، ترجمه هم کوی شي، مطالعه هم کوی شي، تفسیر هم کتی شي. دریم سبب مانعه چې سړی قرآن نه محروموي، هغه الاصرار علی الذنب، چې سړی همیشه والی په ګناه کوي. ښه د ګناه نه ګوره مولام نه د اخلاص سمیم، هر سړی ګناه کوي، خو بختور هغه سړی دی چې ګناه وکړي توبه وباسي. اوس دا به ګناه هم کوي، اوس یو پې کلک ولاړي روان دی پکې، په دې ګناه کې لتاړ دی، سار هم کوي، مازدیګر هم کوي، ماښام هم کوي، سار هم کوي، مازدیګر هم کوي، ماښام هم کوي، توبه نه وباسي. او چې په ګناه باندې څوک کلک دی، دا انسان به قرآن باندې پوی نشي. څلورم سبب بدعت دی. بدعت وی کوم انسان چې بدعات کوي او د بدعاتو سره مینه، بدعات هر هغه کار چې زمونږ محمد رسول علیه السلام او زمونږ د خوږو صحابه کرامو نه نه را نقل، او ته په دین کې داسې یو کار کوي چې هغه په دین کې نه او د دین جزء بولي او د ثواب په نیت لګي، نو من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. بس بدعتي استاذه د قرآن په ترجمه نه پوهیږي، هسې تش تلاوت به کې، هغه د الفاظو ترجمه کې اب هم ټیک نه ښه، اب هم داسې روانه به، خو فهم باندې نه پوهېږي. یو تفسیر یو تلاوت خو هر سړی کولی شي، تفسیري ګران دی. د آیات مقصد بیانول، د هغې نه مسایل راویستل، هغې کې د الله سبحانه وتعالی حکمتونه او لطایف بیانول، دا تفسیر بدعتي سړی نشي کولی. نو څلورم مرض بدعت دی. بدعتي سړی دماغ بند دی، بس هغې کې شګې پرتې دي. پنځم سبب اتباع الهوا، هغه خواهش منل دی. اتباع الهوا دي ته وایي چې سړی د خپلو خواهش منونکی دی، چې دا هغه دغې خبره وی چې حضرت خېټه ورته څه وایي که نه، نیشي خفه کولی، حلال او حرام یې غمې مه کوه، سړیه جایز یې که ناجایز یې غمې مه کوه. وایي ما ته پی که د خري که د سپی، خو ما ته پی. او دا خو د خواهشاتو ملګری، خواهش پرست سړی، خېټو سړی چې هغه د حرام او حلالو تمیز نه کوي،
بس دا په قران باندې نه پويږي، انا به قران ته د ټیم ورته نه ملاويږي، د سره به ته ټیم نه ښه. ضعف الایمان چې د چا ایمان کمزوري، قاری صاحب د چا ایمان کمزوري. باب ضعف الایمان چې د چا ایمان کمزوري، قاری صاحب د چا ایمان کمزوري. ګوره دا قرآن چې دی دا خو سخت قوي ایمان هم غواړي، ځکه چې په دې قرآن کې د توحید مسله ده، ته به توحید بیانې او په شرک برات کې ډېر خلک به اور اخلي، هو شرک رات کې. دا خو وایي چې بابا ته سجده مه کوه، زیارتونه نه مني. هو موږ بابا ته طوافونه کوي، دوی زیارتونه نه مني. ته به ورته وایې سجده مه کوه شرک دی، ته به ورته وایې طوافونه مه کوه، ته به ورته وایې خاوره مه خوره، ته به ورته وایې وازونه ورته مه کوه، ته به دا ناروا کارونه را دی. دا به ورته څه نه مني که نه، ودلي د نه زیارت مني نه کرامت. د الله بنده زیارت موږ ولې نه منو، نیکان خلک ولې نه منو، کرامت چې نه مني د جلال آباد هندو سیک دی، خو دا کرامت خو نه دی سجده ورته لګوه، دا کرامت خو نه دی تته هسپتال جوړ کړی دی دلته پکې ایله غویان او مریضان موږ کړي، دا کوم کرامت ورته ثابت دی. بنابر هر تقدیر ضعف ایمان، کمزور ایمان والا سره قرآن باندې نه پوهیږي. قرآن بهادری غواړي، قرآن شجاعت غواړي. الله پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی عربی دغه کې پیغمبر کې قرآن ولی عربی کې راولي غلو، ځکه عربو کې صفات دا دی چې شجاعت، د عربو غوندې بهادر خلق نشته. نو ضعف ایمان سره او قرآن کې به د جهاد مسلې تا سورۃ انفال شروع کیږي دی کې به د جهاد مسلې، نو څه سړی چې کمزور ایمان والای هغه بډاریږي، یې راځي به د جهاد مسله د پدې بلګه خاورې ری راوړو، ځکه جهاد څه کو چې جهاد ذکر کو، نو ته ایمان کمزور دی مړه ته قرآن نشي ویلې، نو په قرآن باندې پويږي. نو دا پکې شپږم سبب شلو چې څوک ضعف ایمان ولري دا قرآن باندې نه پويږي. ښا بل سبب پکې هم د بردا چې ضعف تحقیق، ضعف تحقیق والا سره په قرآن پکې ضعف تحقیق دی ته وایي چې تفسیرونه نه اخلي، تفسیرونه نه مطالعه کوي، چې ته یو تفسیر دی هغه هم د پښتو پیدا کړی دی او غم هم نه کوي چې قوي دی که قوي نه دی. اکثره زمونږ په پخوا وختو کې خلکو سره تفسیر یسیر پروتو، تفسیر یسیر په دې کامه کې یو استاد مراد علي صاحب لیکلو، هغه کې اکثره داسې قصې وی ټولي خرافات او اسرایلیاتو. نو الکه خلک تفسیر یسیر ګوري، خدای الله بنده خو روح المانی لګرا واخله، یو 300 روپۍ خرچه ک قرطبي لګ واخله، لګ التا البحر المحیط واخله، لګ سراج المنیر واخله، لګ التا ابن کثیر واخله، لګ مدارک واخله، پیجنې امنه پیسې په نور کې زو په تحقیق مکوا. کمزورې تفسیر چې ګوري خو ته هم کمزورې کنه، د کمزورو خوختو بلډینګ هم کمزورې. اتم سبب چې دی هغه الاعتماد على قول ضعفاء المفسرين، و اعتماد کول دی په قول د کمزورو تفسیرو. کمزورې تفسیر دی چې تا کتلې دی وغینه دی چې ته وقیسه په حاشیه کې زده کړي، اکثره د جلالین شریف حاشیه خلق وای او په دې حاشیو کې زیاتره داسې ناشنا اسرائیلیاتی هو چې ویلې نشي. نو دا وسته د ضعیف مفسرینو یا د حاشیه باندې اعتماد مکوه، کلک تفسیرونه مطالعه کړه ته پته ولګي چې دا تفسیر قوي دی که دا کمزور دی. نهم سبب اخیری دا چې الرجوع الى العقل واتباع معقوله، چې سړی رجوع کوي پکې عقل ته، ټولې خبرې په عقل رواني، بس دا سړی په فهم د قرآن نه پوهېږي. ځکه قانون دا دی چې د قرآن تفسیر نقلی شی دی. نقلی څه معنا؟ تفسیر د قرآن به په قرآن کې، تفسیر د قرآن به په احادیثو د محمد رسول الله کې، او تفسیر د قرآن به په اقوالو د صحابه کرامو کې. دا خو ستا د عقل خبرې نه دي چې ته ووایې چې بس یاره جینو د دې آیات نه دا شی ثابت شو. نو چا ویلي چې ثابت شو؟ خو وښیه کوم تفسیر ویلی دی چې دا ثابت شو. بنابر هر تقدیر دا نه اسباب دي چې دا پچا کې پراتی، نو بس د قرآن د فهم او د ترجمې نه محروم دی، لاس تی پاک وینځي. الذين يتکبرون